د اوتریش صدر اعظم کارل نهامر لومړنی غربي مشر دی چې د تیرې فبروري په میاشت کې په اوکراین د روسیې د یرغل وروسته د روسیې د جمهور رئیس ولادیمیر پوتین لیدنې ته ورځي. صدر اعظم نهامیر وویل په ماسکو کې د پوتین سره خبرې جدي او سپینې وشوې. له ولسمشر پوتین سره د خپلو خبرو په هکله داسې هیله بښونکي څه نه لرم چې تاسو سره یې شریک کړم، خو د اوکراین په ختیځ کې ظاهرا د یوې لویې حملې دپاره تیاری نیول کیږي. اوتریش د ناټو غړیتوب نه لري، خو د اروپایي اتحادیې د نورو غړو دولتونو په شان یې په روسیې ډېر بندیزونه لګولي دي. د اروپایي اتحادیې د بهرنیو چارو وزیرانو هم د دوشنبې په ورځ په لکسمبورګ کې غونډه وکړه او د اوکراین په ملاتړ یې په نورو لارو چارو غور وکړو. د اتحادیې د بهرني سیاست مشر جاسپ بوریل وویل د روسیې یرغل د خوراکي موادو د کمیدو سبب شوی. دا د روسیې فوج دی چې د خوراکي موادو قحطي رامنځته کوي، او په دې برخه کې د افریقا وضعیت د اندېښنې وړ دی، ځکه خوراکي موادو راتلونکي کمښت او بحران لومړی هغوی ځپي. د اروپایي اتحادیې چارواکو د آی سی سی یا د جنګي جرمونو د نړیوالې محکمې د څارنوال کریم خان سره هم خبرې کړې دي. اروپایي اتحادیې او د جنګي جرمونو نړیوالې محکمې خپل څارنوالان د شواهدو د موندلو لپاره اوکراین ته لیږلي. اوکراین وی روسیه د اوکراین په قلمرو کې 2000 جنگی جنایتونه کړي چې په بوچا او نورو ناحیو کې د روسی ځواکونو لخوا د ملکی خلکو قتل عام ترڅنګ په لوی شمیر کې جنسی تیری او شکنجه شامل دي. خو مسکو دا تورونه په داسې حالت کې ردی چې د دې ادعا په اړه د ډلیزه قبرونو په شمول ډیر شواهد شته. بلخوا د روسیې جمهور رئیس پوتین د بیلاروس د جمهور رئیس الکساندر لوکاشینکو سره د سه شنبې په ورځ د روسیې د فضایي ماموریت په عمومي مرکز راسکوسموس کې ولیدل. پوتین وویل د نویو نازی ځواکونو سره د جګړې مخنیوی ګرانو. په اوکراین کې د نوی نازی ځواک سره جګړه حتمی وه. دوی د حملې نیت درلود. وروستیو حوادثو روښانه کړه چې دا اراده څومره پیچلې او ژوره وه. دا یو څرګند حقیقت دی. د نوی فاشیستي دریځ اوس موږ ته نږدې د یو لوی هیواد په ورځني ژوند کې په یو حقیقت بدل شوی. د نړیوالو قوانینو یو متخصص لوویس ویویروس وی روسیه د جنگی جرمونو د نړیوالې محکمې غړیتوب نه لري، نو دا به ګرانه وي چې د جګړې په میدان کې د هر جرم محاکمه وشي. ویویروس وی ولادیمیر پوتین باید نړیوال عدالت ته کش کړل شي. زما په نظر د هغه دوباره باید یو ځانګړې نړیواله محکمه جوړه شي چې هغه د تیری په جرم محاکمه کړي. د اوکراین جمهور رئیس ولادیمیر زلنسکی هم د دوشنبې په ورځ د جنوبي کوریا د وکیلانو سره خبرې وکړې او دا خبرداری یې هم ورکو چې روسیه د اوکراین په ختیځ کې یوې لویې حملې ته تیاری نیسي. اشغالګرو په لسګونو زره عسکر منسجم کړي او ډېر تجهیزات یې تیار کړي دي او غواړي بیا حمله وکړي. په عین وخت کې روسیې د دوشنبې په ورځ سویډن او فنلند ته د ناټو سازمان کې د شاملېدو پر ضد خبرداری ورکو. دواړو هیوادونو د روسیې لخوا د اوکراین تر اشغال وروسته غور پیل کړی چې که د ناټو غړیتوب واخلي. واشنګټن ویلي د یادو دواړو هیوادونو د غړیتوب غوښتنلیکونه به تر جون میاشت پورې ترلاسه شي.